السلام عليكم. انا زنك على اخر يوم رزا انا دي مرغرين دا بوست كوتشي انا قال لي دلت انه وقت سنت قال لي غير خوف قبل ورتوك غير خوف غير من قد ايه قال لي من قد امور عشان يا ما ثانك يو اول لك تور ده سوا هو هو شربيك ما وقت سنت وخ ما شاء الله ده خطير يا خبر ابو خطير وقت او قال لي سنغ قال لي لب سنغ قال لي زندگی خف دي زندگی ده دقه كي جواب رد کالج بس اخیری پریکټیکل اخیری ورځ ده او الکا کالج باره کې ورته سو خبرو کا خبر دورتو کا کالج وو خپل مزار تیر شو دغه بعد چې مرګل سره واسو ګروپ جوړول پکار دي بالکل یو پر سره تاسو ته څه سم نو مو څه کوي چې ګرانه شي نه واه انده ماشه نشته سور دو ہے لگا بے شرمی گیرا خپا دے اور جاڑ یا اور او تور تو سو ہے لگا کالج بارے کی او خشن خبر ہو تو کا الحمدللہ پہلے ڈگری کالج او مزیدار کالج او کولی کالج او او سٹاف من سر کم موجود سٹاف جو من سر خپا محنت کرے سٹاف سر ایٹا اپ او دا تا پرنسپل سی نا نو وهاب څنګه چل یار کالج بارے کی شو اخر کالج بارے کی بس دا وای چې نن دا کالج اخر ورځ دا او بس ماشاءالله خپل ټیم تیر شو کالج کې او بس ته مو لاړو انشاءالله او مه دا ګورو انشاءالله ریزلټ راشي نو بیا به ګورو او کالج ماشاءالله خپل کالج دې تاسو وتر واړې زنه پله ډیګری کالج ورته خو وهاب مخکې مسخ یعنی یار ان شاء الله ریزلټ نه بعد به ګورو چې مخکې مسخ یعنی اخره سره او بس کالج وفو ډیر خپل وفو او اوس په ان شاء الله سه جاب یا سه نور سه به ګورو ان شاء الله نو ای پی سی نه پس پس کې ای پی سی ان شاء الله بس کمپلیټ کې دوه ول ان شاء الله چې ریزلټ راشي بیا به یونیورسيټي ته ځو یا به بارمل ته ځو الله دې خیر کړي او تور د خپل حالات اظهار وکړه نور بس خیر پیش کی نو مطلب دارے بس اخر ورځ دا او ولی وخت تیر شو او بس په دوازدان کې میاد ساته او مرګرو بس چې د کالج مرګرو چې چلته خدا او باد سه بریالي سه او مطلب دارے زم پیج د سره سبسکرایب کې او لایک کې پالو کې او مطلب دارے شیر کې او برګه کوي ما ثانک یو ننه پټ کړل شو ننه پټ کړل شو